بسم الله الرحمن الرحيم. زمون اهداف او مقاصد: اول، د قرآن مجید او د حدیثو په رڼا کې د ماشومانو په زړونو کې د صحیح عقیدې خپرول. دویم، په تجوید او تدبر سره د قرآن کریم حفظ کول او ماشومانو ته د قرآن عظیم الشان اهمیت او آداب او د هغې امتیازات ورښودل. دریم، د قرآن کریم په رڼا کې د خپلو ماشومانو په زړونو کې حیوادني مینه پیدا کول او همدارنګه د غیر مشروع اعمالو څخه د هغو ژغورل او د غلطو ملګرو څخه لرې ساتل. څلورم، په ټولنه کې د قرآن کریم د تعلیماتو په خپرولو سره د داسې اشخاصو روزنه چې دین، هیواد او ملت ته خدمت کوي. پنځم، د ماشومانو لپاره داسې ماحول برابرول چې د لرې تګ پرته اوس دوی وکولی شي چې په خپل کلي کې د خپل مکتب ترڅنګ د قرآن کریم حفظ هم په اسانۍ سره وکړي. د حلقو نظم، اصول او ترتیب: اول، په حلقه کې باید د ماشومانو تعداد له 25 ماشومانو څخه زیات نه وي ترڅو معلم ټولو شاګردانو ته په ښه توګه رسیدګي وکړی شي او همدارنګه د حلقې وخت باید کم از کم 2.5 ساعته وي. دوهم، موږ تل په دې هڅه او کوشش کې یو چې داسې استاد انتخاب کړو چې با تجربه وي او د نوراني قاعدې ترڅنګ باید د شاګردانو تلفظ او لهجې پوره خیال وساتي. دریم، او همدارنګه د هر حلقې لپاره داسې یو مسؤل مقررول چې شاګردانو نظم او ترتیب دنده په غاړه لري چې د شاګردانو د غیر حاضرۍ په صورت کې د هغوی له والدینو سره په رابطه کې شي او د بې پروایۍ په صورت کې هغه شاګردانو په ځای نور مستحق ماشومان حلقې ته داخل کړي. څلورم، زموږ د تدریس طریقه کامل قرآن به په 10 مرحلو ویشو او هره مرحله به 3 سپارې وي او د هرې مرحلې د امتحان نه وروسته به ممتاز شاګرد او استاد ته انعام ورکولی کیږي.